دا زما د لاس نښه ده، چېرته چاله یې ورنکړې او د ځان نه یې مه جدا کوه ښه. زه د دواړو دا واده مبارک شي. تاسو جوړې پت نشته چې زما او د نري سام یو بل ډېر خوښ دی. که زمونږ دا واده ستاسو د واده سره یوځای وشي نو دا خو به ډېر غټ چک واچوي. ډېره مزه وکړي. ډېره د خوشحالۍ خبره ده. دا زما د لاس نښه ده، د زړه سره ځان سره یې سنبال ساته. یو زما جازونه خو په سمندر کې ډوب شوي دي. زه غواړم چې تا د خپل مرګ نه مخکې ووینم، زما دا په زړه ارمان پاتې نه شي. ثانیو، زه ستا په ټوله قصه ورسېدم. لاړ شه، ښه ډېرې پیسې ځان سره واخله او د خپل دوست مدد له ځان ورسوه. شیلاک ډېر رزیل سړی دی، زه له ځان نه مشیر جوړوم، ته به راسره کلرکه شي. بیلیوریا سره مشوره کوم چې د انټونیو ژوند بچ کم. جناب دا بانو ګوره، ما ته 1 پاونډ غوښه پکار ده. انټونیو دا څه وایي؟ جناب دا ټیک ده او ما د ساین کړی. بلیری یو خط دی. جناب زه ډېر سخت بیمار یم، زما په دې بالتیشر د مشیر زمینداری ترسره کړي. ټیک ده، صحیح ده. من مې په پنجو کې ګیر شو، اوس په ورته په ورځې په اسمان کې ستوري وښیم. ستوري جناب ما ته خلک شیلاک ویل. نور خبر نه یم، خو ما ته د قانون مطابق 1 پاونډ غوښه پکار ده د انټونیو. دا بانډ تاسو مال نه کړئ. بالکل بالکل شیلاک 1 پاونډ غوښه ته د قانون مطابق کټ کولی شي. شاباس ویل ډن، روپۍ وړه ده خو په تول پوره ده. تیارېږه پلاره، تڼۍ مڼۍ پراني ده، پاونډ غوښه درنه کټ کوم. صبر شیلاک، لږ صبر. ته بالکل یو پاونډ غوښه د انټونیو نه کټ کولی شي، خو په یو شرط، که یو ساس کې وینم توی کړه نو 500 سزا به تاله درکړی شي. شاباس روپۍ وړه ده خو په تول پوره ده. شاباس روپۍ وړه ده خو په تول پوره ده. په ما ناوخته دی، که ما نه خپلې پیسې راکړو. چېرته دی شیلاک؟ تا ته پیسې نه، تا ته به سزا میلاوېږي. تا د بېګناه سړي د قتل اراده کړې ده. بس صحیح ده، تاسو ته به نوره فیصله ډیوک صاحب واورئ. ستا نیم مال او جایداد به حق سرکار ضبط شو او باقی نیم به انټونیو ته میلاویږي. تر تاویږي یار. ستا کوم نیم مال او جایداد چې زما په قبضه کې راغلی دی، هغه تاله زه په یو شرط در کوم. هغه شرط دا دی چې ته به خپل لور له او زوم له میراث ورکړې. بس ما دا منظور ده. ډېر زیات خفه یم. زما نه خو زما د ښځې هغه رینګ بالتیشر واخیستو. ما د ښځې هغه رینګ کلرک واخیستو. هغوی خو په ما ډېر غټ احسان وکړو چې زما ژوند یې بچ کړو. غټ بې وفایي، غټ بې حیایي، تا زما رینګ بلې ښځې له ورکړی دی. څه چل دی، څه شورم جوړ کړی دی، په سم جنګ دی. ته وګوره دې بې شرمه ته، زما رینګ یې بل چا له ورکړی دی، ته یې هم لا ځان ته سړی وایي. ګریټیانو دا خو ډېر بد کړي دي. زما خاوند لکه څوک دا ټوله دنیا ورکي، بیا به هم زما رینګ چاله ورنکي. ګریټیانو خو د خپلې ښځې رینګ بل چاله ورکړی دی. ته خو به داسې نه کې که نه زړګیه؟ خفه کېږه مه پور شه، زما نه خو ستا هغه رینګ بالتیشر اخیستی. غرقه شومه، زما خو ستا نه دا تمه نه وه، ته هم بې وفا وختې. جینا د بسانیو او د پوشیا په منځ کې اختلاف رالی او زما د وجې نه د ګریټیانو او د نریسا په منځ کې اختلاف رالی. څه بد نصیبه سړی یم. انټونیو مه خفه کېږه ښه، دا خو ټوله ډرامه وه، ما له ځانه بالتیشر جوړ کړی و. نریسا را سره کلیر کوه، ستا وکالت خو ما وکړو. چې کم مال په حرامو او په مردارو ګټلی وه، خو رانه په یو دی لاړې او انټونیو را سره ښه وکړه، که نه زه خو د افغانه مړ وم.